No break me kada no zabrašam tak ka case daguri case 3000 zabrašam da tavo tema će see out kamata this is for example the best in tool na khare sama aul tavo tema će break dime wax no mulguru matlab da de che da number che tavo kai da case che tavo kai da by tool de the same masavi with sina che for example tal tavo kada x or x master int de aul ta checking kai che tul ta checking kai for example character for example kachi ta x k ra no da never da by hits kalam na razi da case by hits kalam error na de دا برن کیږي خدا کیس به هیڅ کلم اگزیکیوټ کیږي نه سمه ده ملګرو کزه فور ایگزامپل تور کوم یو نمبر فور ایگزامپل زور تور کوم کی نو دا سوبر ملګرو دا هیڅ وخت به اگزیکیوټ کیږي نه دا زګی تا ډیټا ټایپ ایکس تا او دلته کې تا چې ورکه کیس کې کی ور کړی نو زګی دا چی نو ته مجبورې دا به کریکټر تخلي ملګرو کزه دا ایکس کریکټر کوم بیا به دا نور کار نه کوي سمه ده ملګرو فرض مثال کزه دا اوس کریکټر کوم کریکټر کوم اوس په دې کې سونو کې سر بتا کیس کار کوي بل به هیڅ کار نه کوي جه دس از د بیسټ نو زګی چې کی ور کوم نو بیا چې ماته وای دس از د بیسټ زه فور ایگزامپل دا ګوري زر ور کوم نو دا ماته کار نه کوي زکه کریکټر ما سره دا کم ایکس چې مور کړه د دې ډیټا ټایپ چینج دی دوباره رن کوم ملګرو نو تاسو دا وګورئ دا زلته زه کی ور کوم نو سر به او مغه یو کیس کار کوي چې دس از د بیسټ زکه دا کی چې خپل کریکټر دی او دای ما سره شو اپ دی سره ملګرو نو پروف دی د دې دریم رول څلورم رول چې دی rule chede when the variable being switched on the is equal to a case the statement follow okay that was break par kar ta khabar kom che break us chista wa ikhamal karo kachi ta for example break nahi these ki dagori mal karo dagori ma tool na break khatam kar hotel ta zo ta ma chita ma so ka ma ta check ko there is or ta so wa there is or ta wa che this is the best those are ta wa this is more okay aw zar ta wa this okay us kaza daran koma no mal karo gori kaza dite che war koma دې ته راځم دلته ورته وایم چې فور ایگزامپل زر نو دا مې څه کار کوي دوه زره به واخلم دوه پیلنی به سکیپ کړي نو دې مطلب دا دی دلته ما دوه زره واخیستل دې مطلب دا دی چې دا کیس چې پیلنی کیس دی دې نه به جم کړي ځکه کیس زر نه شو نو دوه زره دی دا به پیدا کړي ماته ایټ از مور اوکې خو دې نه پس چې څومره کیسز وي که لس وي که دولس نور کیسز وي هغه به ټول اگزیکیوټ کوي ګورې ملګرو دا ګورې دوه زره دا ولې رن نه شو ملګرو ځکه کریکټر ما اخیستی دی سوري نو زه راځم دا به آینټي کړم سمه ده دا اوس وګورئ دوباره رن کوم دا ملګرو او اوس دا وګورئ او زه راځم ورته وایم چې دوه زره نو دې مطلب دا دی چې دا کیس به سیټیسفای شي یعنې دا کیس اوکې شو نو دې سره سره دې نه لاندې چې څومره ډېر کیسونه وي هغه به ټول تا ته اگزیکیوټ کوي ګورئ دا ګورې دس از مور اوکې دس از د بیسټ یعنې دایم ماته اوکې که دایم اوکې که ځکه چې دلته اینډل نشته دی ملګرو نو ما ان نمبر مې واخیسته یعنی نیو لاین ته لاړ شه او دلته به هم زه راشم ورته وایم چې نیو لاین ته لاړ شه دلته به زه یو بل کیس هم ورته واچوم کیس که چېرته 4000 شو څلور زره شو نو بیا څه وکړم ماته سی آوټ کړم ماته څه شی دس از بیټر دن دن بیسټ یعنی هغې نه هم دا ښه دی د بیسټ نه هم دا ښه دی نو ملګرو اوس ګورئ دا رن کوم او ما ورته واخیسته چې 2000 دا ګورئ ما بریک پکې نه استعمال کړی نو دا ګورئ دس از مور اوکې دس از د بیسټ دس از بیټر دن بیسټ دا ټول د ترګې که زه دوباره رن کوم دا او دا ځل 3000 ورکوم دا ګورې بریک پکې نشته دی نو مسله ده ټول چې کوم ځای کې دا 3000 نو 3000 پیدا کړه دس از د بیسټ 3000 دس از د بیسټ هغې نه پس چې څومره کیسز وي هغه به ټول تا ته اگزیکیوټ کوي یعنی هغه به ورته کاروي نو زه راځم دا بریک د څه لپاره استعمالېږي د همدې لپاره استعمالېږي چې ته کله دا کیس دې پیدا کړه دا دې رن کړه نو بیا بریک کېږه وزه د سویچ نه سمه ده نو زه به دا کاپي کړم او دلته به پیسټ کړم سمه ده او دلته به پیسټ کړم او دلته به لاندې پیسټ کړم سمه ده ملګرو نو دا ګورې ملګرو اوس دا رن کوم دا چې کله ما رن کړه چې زه د کوم کیس ویلیو ورته ورکوم فار ایگزامپل 4000 انټر مې کړه نو ګورې دس از بیټر دن بیسټ خو که زه چېرته 1000 ورکوم نو یوازې به هماغه کیس ما ته رن کړه اټس اوکې یعنې دا سمه ده یعنې ښه پیسې دي دومره ډېرې نه دي سمه ده ملګرو راځو خبره بل څه ده بل رول څه ده د دې بل رول ما سره په بل سلاید کې ده دا وین ا بریک سټېټمنټ از ریچ اوکې د سويچ ټرمینیټ اند د کنټرول جمپ ټو د نیکست فالو ښه دا دې مطلب ما غره دا کوم چې اوس ما خبره توکړه دا ما خبره ده سمه ده ښه نوټ ایوري کیس نیډز ټو کنټینیو ا بریک اف نو بریک اپیرز دین د فالو اف کنټرول ویل فالو ثرو د سبکیونس کیسز انټل ها دا درې وړه خبرې چې دا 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 ورولز او دا دروز دا
دا ټول هم دغه بریک په باره کې خبره کړې ده چې ما تاسو ته وویل بریک د شي لپاره دی، بریک د دې لپاره دی چې ته د سویچ نه ووځې، بریک د دې لپاره دی چې ته کله تا ته یو شرط سټیسفای کوي نو هماغه شرط تا ته اکزیکیوټ کړي بیا دې ووځي. سمه ده ملګرو؟ او که چېرته بیا بریک نه وي نو بیا به دا ټول کیسونه څه کار کوي؟ ټول کیسونه به دا چلوي چې کوم کیس سټیسفای شو هغې نه پس بل کیس به هم تاسو ته دا چلوي. سمه ده، دا بل کیس دی. نه ګوري اخره کې ما بریک نه ده اخیستی، زه به اخره کې بیا بریک ورته واخلم، که نه دې نه پس چې زه کوم کیس اخلم بیا به هغې ته مسله وي. ښه ملګرو، راځو بل څه شی دی مونږ سره. بل دې ګوري، ا سویچ سټیټمنټ کین هاف ان آپشنل ډیفالت کیس. ښه، ڈیفالٹ کیس ہم پکش تھا ملگرو، ڈیفالٹ کیس چیز تھا وچ مسٹ اپیئر ایٹ دا اینڈ آف دا سوئچ. ڈیفالٹ کیس دچی دے پر استعمال ہے آخر کے چکل مثلاً تا مثلاً ون ٹو تھری فور کیسز دے واقع نو آخر کے تھا ڈیفالٹ کیس ڈے ضروری دے زکا ضروری دے کہ فرض مثال زدارن کوما زدارن کوما او دلته زو ته ما چې کزر دا شو 2000 د مختلف کیسز مو ور کړی، خو کزر ور کوم لز زره دا غوري ما لز زره انټر میک نو ماته هیڅ ویلیو را نه کړه، هیڅ آوټپټ را نه کړه. نو زمو کې چیرته یو خراب ویلیو څو ور کوي چې هغه کوم سټیسفای کیږي نه، نو هغه پر بیا څه کار کوي؟ نو هغه لپاره دې بیا څه کار کوي ملګرو؟ چې ودی وایي چې فار ایگزامپل دس ویلیو از ناٹ ویلڈ، یعنی دا ماس چې دی هغه ویلڈ نه دی، نو هغه لپاره تاسو بیا ډیفالټ کیس استعمالوئ. هغې لپاره موږ سره تر ایگزامپل هم شته ملګرو، خو خیر زه راځم ته کار کوم دلته مستقیمه. دلته ورته ما چې ډیفالټ ڈیفالٹ کیس دفعہ مطلب سے کار کرو سی آؤٹ کا مت ہوا ہے چھ دس از ناٹ اے ویلڈ سیلری صحیح یا نمبر سیلری نمبر ڈاٹ اور بہر روز اخلاص اس گورے من گورو نو ڈیفالٹ څه وخت پر رن کیږي؟ دا هغه وخت رن کیږي چې کله دا ټول کیسز کراس شي، یعنی سیٹسفائی نه شي. دا زه رن کوم ملګرو، دا اوس وګورئ. زه به راشم ته پورته چې مثلا ما ته 7000 8000 نه کړو، 8000 ته دس از ناٹ اے ویلڈ نمبر، دا ویلڈ نمبر نه دی. دوباره رن کوم ملګرو، نو دا وګورې ملګرو، دا دلته زه 3000 ورکوم نو خپل کیس دس از دا بیسټ، یعنې دا من راځو یو بل اگزامپل باندې کار کوم چې کوم ماسه دلته پروت دی دې باندې زه ډایرکټ کار کوم تیز. سمه ده، نو ملګرو راځو زه به دا ختم کړم او دې ځای کې به څه وکړم، دا سویچ سټیټمنټ ما ختم کړه. هلته به زه ورته وایم چې څه وکړم ماته سی ایچ اے آر کریکٹر گریٹ واخلا گریٹ. سمجھ نا آؤ زبر تم سی آؤ انٹر یور زبر یو میسج واخلا دی یوزر نا انٹر یور گریٹ اگے نا پاس بس اوکما اور تو وہ مچ سی این کما تا سیمی کولن سی این کما تا چے گریٹ گریٹ مچ کلا واخس تا اگے نا پاس سوئچ تا لارس چیک کا چے دا گریٹ کس چے پراتی دی. سمجھ نا نو سویچ او دلته به زه ورته واکړم چې ګریډ. اوس به راشم دلته ورته وایم چې کیسز کیس که چېرته څه شو کیس اے او. سمه ده، که نه که چېرته اے پکې پراته. سمه ده، ښه ملګرو سی آؤٹ دلته ما یو غلطي وکړله. آی هوپ چې تاسو یې هغه کیا وین سه چې ما څه غلطي کړې دلته. فار ایگزامپل زه ورته ووایم چې څه وکړم، ماته څه مسیج ورکړه. دلته به زه وګورم چې ما څه مسیج ورکړی ده. excellent excellent great. سمه ده، زه ورته وایم چې تم excellent great excellent great excellent great. سمه ده، او بریک واخله. غلطي مې دا کړې ملګرو چې دلته دا ای چې کومه ده دا ضرور نه ده چې داسې ورکړی. هغې دپاره ته څه کار کوي؟ دلته به راځي چې ورته وایي زه به راشم ملګرو. دلته به ورته وایم چې دا هغه کوم دی کریکټر چې کوم ده هغه ماته څه کې واچوه اے دس دې سنگل کوڈس کې واچو او نه پن ډبل کوڈ. نو دا ما سرچ شو دا ما سرچ شو دی کیس نمبر 1. سمه ده مګو نو تم چې کیس کچیت بیر هغه سي ده. نو زبر شنو ته ورته ما چې ما ته بی کچیت بیر هغه بکې بی. نو دې کې سو کما ته سی اوټ کما ته سش کړ ما ته واخلا ګریټ سش کما ته ایکسلنٹ دا اگر واخلم ز ویری گڈ گڈ او ویل یور ویل اوکے ویری گڈ گریٹ گریٹ. سمجھا اگین پس مت اینڈ او کا بریک کا مت سمجھا من کرو اگین پس کیس سی کیس سی یعنی کچے تا گریٹ دے سیو. سمجھا نو مت سکارو کا ڈبل کوٹ سی آؤٹ کا مت سورت ہوا گڈ گریٹ گریٹ نو گڈ گریٹ اتھ واخلا او اینڈل واخلا اینڈل او غیر پس مل کرو بریک صحیح ہے. ہم نے دری کے سپس دی از بہت ٹائم اچ ڈیفالٹ صحیح ہے نا ڈیفالٹ ڈیفالٹ کے مت سے واخلا
Default chiamata vahla, sorry, da again plus ma cout chiamata not valid grade. Not valid grade. Grade valid na de. Same the mulguru. Or the wahla khatam. Was the reason that I'm come mulguru? Enter your gate, for example, ma a worker, Chazakara enter come no excellent grade. Kazarashim dubara and come or tema che mata si wahla. No, because see your comment to the word good grade. That's a chit the Galatnam score comma character come for example. My work H no, that H not validly. No, we'll go down with switch statement. I hope just a muscle at practice. Okay, but the money because I'm a slay master. I share cap comments. Mind the video. I'm channel the scholarship map social media. Bandi home that's so comments. Okay. और चाचे जब चैनल नहीं सब्सक्राइब करा नो चैनल सब्सक्राइब करा और वीडियो का नहीं टोली वीडियो का नहीं चीज़ देखा मल गुरु सर शेयर किया मनना